बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हाँ एक सेल मंग स्टार्ट कर लिया उधर बता सुता से एडवांस एक्सेल आगे किताब सुता से दाद रोई है मचता सुब GIF पिक्चर संगा पे एक्सेल की इंसर्ट का वही यानी मूवेबल पिक्चर लगा बोल दाम खरा पिक्चर थी दाउ GIF फॉर्मेट के दाचे तो कोलाव कम ने ता सुवी नहीं चीव फीमेल दा आउ दा दा पिक्चर आड़े यानी कम पिक्चर ची मूवी कई खोजी दा से दा पिक्चर हम दी तो दा मंग पो एक्सेल के बस संगा रड़ो दा पो डी की दे माई पनावा बंदी खा دا پات بز کاپی کم یا مثال امدا سی دلتا بزرا شم ایکسل تا کزو اس ایکسل کے ڈائریکٹ تا انسرٹ کم دلتا بزرا شم بی ڈی کی مائی او دا پکچر او دا مو نه کوي نو دې لپاره طریقه څنګه ده چې موږ جیف پکچر انزرٹ کو او موږ هم کوي نو موږ به ایکسل اپشن ترا شو او شو ډیولپر ټیب ان دا ریبن دا چې به ان کو او دلته به موږ سره ډیولپر ټیب راشي اوس موږ دلته انزرٹ ترا شو او دې کې به موږ سره شو مور کنټرول او دلته به مایکروسافټ ویب براوزر لاندې به تاسو راشئ مایکروسافټ ویب براوزر په هغه باندې به کلیک وکړئ او دا به اوکے کی او دې کې به ډریک کې چې څومره شیپ تاسو جیف مطابق انزرټ کول غواړئ مثال دا ښه هغې نه پس به دې کې یو بټن جوړه کړئ دلته به راشئ او دې کې به راشئ یو بټن اوس بدی بٹن مطابق کوڈ ڈیمو کئی بدی بر ڈبل کلک کو کئی اور دی جے کی بولی کئی شیٹ ون ڈاٹ ویب براوزر ون ڈاٹ نیویگیٹ اور دی جے کی با آغا ایمیج پات ور کئی این دا منگ سرو پا ڈی کی کوٹیشن باور ور کو ڈی اور بیا منگ سر ڈبل ڈاٹ کالان مائی یو فولڈر آغا کی او دي دیکھ باغا پکچر نو ملی کے مثال داو تاریف ڈاٹ جی آئی ایف او دا بم کلوز کو یعنی دا پات باور کے کم کچا بم مخ کی پکچر رو او دل تا بوس مگر شو بس با دی کی دا ڈیزائن موڈ ندا دا لرے کم او چکل ازو پا دی باندی کلک کو نمک سر با دا جی آئی ایف پکچر انزرٹ شی نو تاسو سو کتل چدا موینگ ہم پا خپلا باندی کی دی دی تاسو نم ہم چینج کولا شی دی ڈیزائن ترا شی او پتی بندی جسٹ کلک ہو گئی دی دیکھ بتا سو بیارا شے کمانڈ بٹن ون کیپشن چکن دی کلک ٹو ڈسپلی جی آئی ایف اور دا کلوز کی دا کلوز ہاں اس تاسو نے کلک ٹو ڈسپلے جی ایف فوٹو واپس دی ڈیزائن موڈ تے سم اچ پدی کلا کلک کی تاسو بتا دا شو کی کہ ڈیزائن موڈ تے سم دا ورتا غی بھی دا سی اس دا پکچر دے تو جی پدی ڈبل پکچر راشی نو ماغا طریقہ دا ڈیزائن موڈ تے براشی او دی دے کی مثال بلیو پکچر زو ګورم کوم ونډو کی پلس ای سره مدا کولا او چې ټی کی بل داسې کم پکچر دی پی پی بنا بدل تما جس ټو دی کو پی دا جی ای اف دا مینیمایز کو اوس دلتا دا ډیزاین موډ نظم او په دې کلیک کو اوس ډبل پکچر رالو جی ای اف والا نن تاسو طریقه زده کړئ چې جی ای اف پکچر به څنګه په ایکسل کې تاسو راولې یعنی ایکسل کې به څنګه انزرټ کوئ دا ډیر ضروری وي مخکې به پکاريږي اکثر نن لپاره دا کاپی ده الله پامان.